ددا پکی جوړی زمزمی دی چا مات کړي زنځیرونه د چا پښو کې زولنې دي ای د لوی افغان بچیا د کاروان لارې اوږدې دي ته د خلکو لوی اواز ته د خلکو لوی اواز انقلاب ته جوړ سرباز اوس خواست کوم د پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ محبوب چیرمن ګران مشر محترم محمود خان اڅکزي ته چې هغه راسي د نن ورځې په مناسبت تاسو ته خپله وینا واوروي محترم مشر مهرباني ډېر چیرې وګوره ډېره مهرباني کومه مهرباني ورکړه لکه موږ ولسته مهرباني ډېره ښه ده مهرباني ډېره مهرباني کښېنئ ډېره مهرباني ډېره ته کښېنئ کور ولاړ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم د پښتونخوا وطن د ډېرې غیرتي او غړیالۍ خاورې دلته د کوټې په دې یوسفالټۍ په دې چمن کې راغونډ شوو ډېرو درنو سپین ږیرو ځوانانو د پارټۍ مشرانو کشرانو لکه دا مې زوی جوړ شو عزیزانو نن 21 فروری دا د اقوام متحده د لاندې ادارې ملګرو ډېر په تفصیل بیان کړي د هغې لخوا 1990 وکړو 1999 دلته د 99 وویل ما خیال 90 به یې نه یم خبر 1999 سه دا ورځ د ګډ جهان د انسانانو د مورنۍ ورځې په مناسبت ځکه وټاکله چې زموږ په ملک پاکستان کې چې بنګال زموږ ملګری وو چې څه وخت حکومت پاکستان اردو ژبه د پاکستان قومي ژبه اعلان کړه سندھی بلوچ پښتون سرایکای پنجابي بنګالي پرېښوي نو بنګال ته موږ ټول ډېرو په تعداد کې چې پښتون بلوچ سندھی پنجابي او سرایکای سره ګډ کې بنګالیان تر موږ ډېر وو هغه پام په یونیورسټي کې پر دې راووتل چې دا بیخي زیاتوب دی ته که د ځان لپاره اردو کوئ یوه ژبه بله زموږ بنګالي هم قومي ژبه کوي نو د یونیورسټي پر پام باندې په 1950 کې په دا ورځ ګولۍ وچلېدې دا کلونو بعد بیا اقوام متحده اوس په ګډ جهان کې د مورنۍ ژبو د ورځې په مناسبت اعلان کړی ده دا ولې داسې وشو په نرمو ټکو به ووایو له بده مرغه پاکستان او هندوستان چې سره وویشل شو د هندوستان یو ډېره زوروره سیاسي پارټۍ چې لوی تنظیم یې درلود د غلې اولې د فرنګي سره جیلونو له تلل مرداباد زنده‌باد یې ویل او په څنګ کې نور خلک د ټوپک په معنا هم زیاتوب یې کاوه جنګونه یې کول زیاتوب معنا د ازادۍ لپاره یې غوښتنې کولې پاکستان هم و هندوان هم و هغه پارټي کانګرس نومېده آل انډیا نیشنل کانګرس خو بدبختي دا جوړه شوه چې په هندوستان کې یوې مسلمانې پارټۍ هم په هغه کې جماعت اسلامي جمعیت علماء اسلام خاکسار تحریک
وایي خدمتګار تحریک د باچا خان، د خانشید تحریک انجمن وطن، د بلوچ تحریک د غوثبخش زنجو د احتمام ګل، د مکسي صاحب د ګوندو پارټۍ، یعنې چې مسلمان پارټۍ هم د هند د تقسیم حمایت نه وکړي. چې څه سیاسي خلک وو هغو ګرد ویل چې هندوستان له موږه فرهنګي ګډ نیولی دی، په کار دی چې ګډ یې آزاد کړو. خو هند وبېشل شو. هند بېشه پس زموږ د دې وخت پارټۍ د قائد اعظم محمد علي جناح مسلم لیگ چې یوه ورځ یو سړی جیل نه و تللی، یوه ورځ د انګریز سره مقابله نه وه کړې، یوه ورځ د سیاست خبره نه وه کړې. هغو محمد علي جناح په دې قانع کړي یا قیادت په دې قانع کړي چې کومو پارټیانو د پاکستان د نظریې مخالفت کړی دی دا به یو هم په سیاست کې نه پرېږدي. پاکستان به سیاسي خلکو چلاوي، سیاسي خلک یې ټول جنبند کړل. جماعت اسلامي جنبند شوه، جمعیت علماء هند جنبند شو، بلوچ جنبند شو، سندی جنبند شو، نو غیر سیاسي خلک د پاکستان مالکان شو. د پاکستان په مقابله کې د فوج ډېره لویه برخه هندوستان ته په برخه ورغله. لیکن هلته چونکې یو منظمه سیاسي پارټۍ وه، تنظیمي وو، جنګېدلي وو، جیلونه تللي وو، هغو د خپل تنظیم په زور، د جمهوریت سره د بلدتیا په زور، د جمهوري تاریخ سره دغه په زور خپل پوج دغسې وساتي لکه جان چې ساتلی. دلته چونکې سیاسي خلک نه وو، له بده مرغه دلته که فوج و هم زه بخښنه غواړم تعصب نه کوم، که فوج و هم لو برخه د پنجاب د دروزي لو، او که بیروکراسي و هم لو برخه د پنجاب خلکو وه. دغه رنګه د عدالت خلک هم جوډیشري هم د پنجاب خلکو وه. چونکې دوی د طاقت په لاس ورځي، دوی د خپل طاقت د دغه دپاره بس اعلان وکړي چې دلته به مسلمان یو، موږ اسلام زموږ مذهب دی، قرآن کریم زموږ کتاب دی، بلوچ، پښتون، سندی، پنجابی دا قومونه مومونه دا وجود نه لري، موږ ګډ مسلمانان یو او اردو به زموږ قومي ژبه وي. اردو بیا به خلک خوابانده کېږي. بیا تکراروم، اردو د آبادۍ په لحاظ د پاکستان په سلو کې د 2.5 خلکو ژبه وه. لویه ژبه د بنګالي وه، بله ژبه د پنجاب وه، بیا بله ژبه د سندي وه، بیا د پښتانه وه، بیا د بلوچ وه. د دغه خپل اقتدار دپاره یې وچه دا فیصله وکړه چې بس یو قوم، یوه ژبه، یو قرآن کریم، یو اسلام، هېڅوک به دا خبره نه کوي. په هغې کې تاوان دا پېښ کړي چې زموږ د مورنیو ژبو وده ودرېده. ژبه انسان په خپله نه اخلي، ژبه الله پاک تاته درکوي. دا د الله پاک فیصله ده چې ته د کومې مور په غېږ کې پیدا کېږي. که د فرنګۍ مور په غېږ کې پیدا سې، ستا ژبه انګریزي ده. که د سندۍ مور په غېږ کې پیدا سې، ستا ژبه سندي ده. دغه رنګه نن دغه پر دې مضمون لیکلی دی په جنګ اخبار کې، امتیاز عالم پنجابی دی، هغه ډېر واضح لیکلي چې لا که زموږ ژبې راوتړلې، زموږ په مقابله کې په مشرقي پنجاب کې پنجابي کلچر، پنجابي ژبه، پنجابي زندګي ډېر پرمخ ولاړه. اوس هم پروا نه لري. موږ پاکستان حکمرانانو ته وایو تاسو زور مه کوئ، تاسو زور مه کوئ. خو دا داسې زورور خلک دي چې دوی چا دا نه مني. محمد علي جناح خو پرېږده، د خدای پاک دا نه مني. الله پاک په قرآن کریم کې په سوره روم کې الله پاک ما پیدا کړي، په سوره روم کې الله پاک د خپل قدرت شیان بیانوي.
چې وکړ خراب یې د عقل څخه کار واخله، دا اسمانونه وګوره، دې کې دا ستوري وګوره، دا لمر وګوره، په دې کې دا کهکشان وګوره، کیسې وګوره. په هغه کې الله پاک د خپل قدرت یوه نښاني دا بولي. سوره روم 22 آیات پاک الله پاک وایي ومن آیاته خلق السماوات والارض، زما په نښانیو کې یوه نښاني د اسمانو او د مځکې تخلیق دی. و اختلاف السنتکم و الوانکم، او دویمه نښاني مې زما د قدرت دا ده چې ته یاست انسانان، لیکن ستاسې په ژبو او ستاسې په رنګونو کې فرق. د ژبو توپیر الله پاک د خپلې خدایي یو نښه بولي چې دا زما قدرت ته وګوره چې د آدم علیه السلام او حوا نه بچي دي، یو یې پلار دی یو یې مور دی. آدم علیه السلام زموږ د ټولو پلار دی، حوا نه زموږ د ټولو مور ده. دی وایي زما د قدرت دا کمال دی چې ته د خپلو رنګو ته وګورئ، تور هم شته، سپین هم شته، پیت هم شته، چاغ هم شته، شین سترګی هم شته، خړ سترګی هم شته، جګ هم شته، تور. دا زما د قدرت دی چې ما دا ژبې ما جوړ د یوه آدم علیه السلام. او بیا په بل آیات چې د دې بعد قرآن کریم الله پاک په سوره ابراهیم کې وایي، سوره ابراهیم 4 آیات الله پاک وایي ما نه دی لېږلی یو رسول. زما خبره نه ده، د یو انسان خبره نه ده، د رب العالمین خبره ده. وایي ما نه دی لېږلی یو رسول هیڅ کام ته بې له دې چې د هغو ژبه به وایي. الله پاک وایي چې ما الفاظ یې دا دي وما ارسلنا من رسول الا بلسان قومه ليبين لهم. ما نه دی لېږلی و هېڅ قام ته یو پیغمبر بې له د دوی په ژبه چې سم یې پوه کړي. معنا قرآن الله پاک دې ګواهي کوي. الله پاک وایي چې یو سړي ته ته غږېږې، دی تر هر څه د خپلې مورنۍ ژبې په لفظونو پوهېږي. ته چې پښتانه ته غږېږې، چې په پښتو ورته غږېږې، کلیوال سړی به پوهېږي دا سړی څه وایي. او که ته ګایېږې پښتنو ته او وګایېږې په عربي، په سر به یې تېرېږي. الله پاک بل ځای محمد پیغمبر ته آیات زما یېر دی، بل ځای الله پاک مرحبا یا رسول الله. نو الله پاک په قرآن کریم کې محمد پیغمبر ته وایي چې و محمده ما قرآن کریم ډېر اسانه کتاب بلسان قومه ستا د قوم په ژبه در لېږلی دی. یعنې قوم یې هم یاد کړي، ژبه یې هم یاده کړه. دلته خلک وایي په پاکستان کې قومونه نشته، دا د قرآن شریف آیات دی. الله پاک وایي و محمده ما قرآن کریم ډېر ساده بلسان قومه در لېږلی دی. دا الله پاک دا مني، الله پاک ژبه مني. الله پاک پیغمبر بیا هغه ژبې نه راستوي. او د پاکستان زورور حکمرانان وایي چې ته پښتون یې، پښتو به نه وایه. دا ارمان دې ولاکې پرست ستا پلار به یې مني دا ژبه. چې قرآن کریم ګواهي پر ورکوي چې پیغمبر د خپلې ژبې نشته. تا د کومې خوا رااخیستې ده؟ د پاکستان پر کومه خوا بیا یې؟ پاکستان زموږ ملک دی، دوی وایي بلوچ جنګ کوي، په پلاني ځای کې ترکان دي، زه د بلوچ ماما یم. پاکستان نن یویشت فروری ده، نن ته قسم واخله، نن قسم واخله چې په بلوچ وطن کې چې د خدای پاک کوم نعمتونه دي، د بلوچ کومه مځکه ده، د بلوچ کومې اوبه دي،
د بلوچ کوم د سمندر غاړه ده ته نن دا کول وکړه د دنیا پر مخ چې د بلوچ په وطن کې پر معلومو نامعلومو نعمتونو باندې آئیني طور زه د بلوچ حق منم خدای ذمهوار دی زه ذمهوار یم بلوچو په ټوپک کښېږدي ته به بلوچ دا نسي کېدای ته د خلکو ښځې بیایې ته د خلکو بچیان ښځې بزنامات کې ګرځي سړی یې ورک دي په زور کلي نه کېږي په زور کلي نه کېږي دا ملک نن هم د چلېدو دی دا ملک که څوک جنګ کوي هغه جلا جنګ وکړي په پښتانه کې یا که بل څوک یې جلا جنګ وکړي زه وایم موږ دا ملک چلول غواړو راسه د موږ سره کښېنه چې الله پاک د پنجابي په وطن کې کوم نعمتونه پیدا کړي دي ته به د دې آئیني ضمانت ورکوې چې پنجابیه ستا د لور و د بچي اول حق دی پر دې باندې و پښتانه ته ووایه چې ستا په وطن کې الله پاک کوم نعمتونه پیدا کړي دي د پاکستان په آئین کې ضمانت ورکړه خدای ذمهواره دی پښتونخوا ملي پارټۍ ذمهواره ده دلته به وزیر مسعود اتڼونه کوي پښتونستان زنده باد به هم وایي پاکستان زنده باد به هم وایي لیکن د وطن مالک به دی سره یې کوي په دا رنګه نه کېږي نن هم پښتنو عزیزانو خدای ته وګورئ موږ بل څوک نه لرو خلک زموږ په بېخطو پسې دي د کام په معنا زموږ بېخ کاږي هلته په وطن کې څه حال دی دلته څه حال دی په هر کونج کې یو بلای دغه کړی دي پلانی دي ټوپک ورسره دي او خپل کام ته ولاړ دی عزیزانو مهرباني به کوئ لاس به ورکوئ پرون د وړمه ورځ په وزیرستان کې د وطاڼي په توی کې پراته دي په توی کې پراته دي او وزیرو په مځکه بانه یې جوړه کړې د خلکو د وړمه ورځ لاس سره راوتلي دي میزایلونه دي توپک دي د دنیا جهان بده ورځ ده دا ملک دی که غوبلخانه ده دا ملک دی که غوجل ده دا فوجونه چیچ کوي جنرال صاحب ته نه خبر دا ایسای مشر ته نه خبر عمران خان ته په دې لګیا چې سینټ ته کې چې پیپل پارټي ګټي سړی ول راوتل دي میزانونه دي بده ورځ ده وروره که موږ په زور سره جنګ نه ویتای بیا ولکه پر ما خوند واخې په پاکستان پر باندې دا رګه نس کې دا موږ نه سره جنګ وو فوجونه خوري باسه ملشي پرون بده ورځ په جوړ کړي و د نن سهار سره بیا پرون عثمان سره ما خبره وکړه د عارف وزیر ورور سراج تربوري هغه سره خبره وکړه نن دا خبره خلګان مشخاص کو شاوخوا ګوند پښتنو ته که د باجوړ دي که د اورکزۍ جنسۍ دي که د خیبر شینوار افریدي او نور ملګري دي که داوړ دي که مسعود دي مشخاص کو او شیرین جان او رحمت الله د وزیر د څلوېښتۍ مشران سرداران دوی ته خواست کړو و ټولو مسعودو قبایلو ته خواست کړو سلیمان خېل ته خواست کړو و پیټنۍ ته خواست کړو چې وروره کورونونه ور واخلئ و د امیر ته ور ولېږئ بل څوک زموږ ګواښ نه کوي په دې ځان پوه کړئ هلته دې ملکه ګواښ وکړي دلته دې ملکه ګواښ وکړي دغه موږ خواره پښتونخوا یو دغه خوار خلک یو وچ به د زړه دا خبره کاږو چې کم سړی د پښتانه په منځ کې بې اتفاقي راولي پښتون سره جنګ دی موږ به د خدای سره دا قرآن کوو د ځان سره به دا قرآن کوو چې زموږ پلار یې ملګري به یې نه کوو چې خاص موږ پلار یې ملګري به یې نه کوو او چې کم سړی پښتون د بدۍ راګرځي دا ته پرون پر مځکه باندې ټکان ناکه په ناکه او ځوانان وشو دا موږ پر کومه خوا روان یو دا څنګه ملک دی ته دا څه شپه کوې موټر روان یم ټوپک یې راایستلي بر یو موټر تېر شي دېرش په پسې بل موټر تېر شي څلوېښت په پسې کاکا خدای ته وګوره دا ملک دا ملک قرآن کریم وایي واعدلوا هو اقرب للتقوى تاسې عدل وکړئ تاسې به تقوا ته نږدې شئ راسئ دا ملک په عدل وچلوو راسئ دا ملک په انصاف وچلوو د پښتانه وطن معلوم دی د بلوچ وطن معلوم دی د پنجابي وطن معلوم دی د سرایکي وطن معلوم دی د سندي وطن معلوم دی هیڅ چا ګډ پښتون به دا قرآن کوي چې زه خدای پاک ته تا سره وعده کوم زه په قرآن شریف لاړ شم چې زه نه بلوچ سره وطن بدي کوم
نه د بلوچ وطن قبضه کوم نه د پنجابي دا قبضه کوم نه د سندي دا قبضه کوم زما وطن زما د خاورې زما د غرونه په دې خلک کار نه رالري نن پاکستان د مهرباني وکړه نن پاکستان اوس هم بهترین ملک جوړېدای شي پښتون بلوچ سندی سرایکۍ سره وروڼه دي هر یو پر خپله مځکه پروت دی چې قرآن کریم وایي چې ما یو پیغمبر بې له دغه کام بې ژبې نه دی لېږلی ته کور خراب یې ته د کومې خوا راغلی بلکل د پښتونخوا ملي عوام پارټي دا مطالبه ده د پنجاب کې کم سے کم بنیادی تعلیم په پنجابي ژبه په سند کې خدا په سرایکي کې کم سے کم بنیادی اول تعلیم په سرایکي ژبه په پښتانه وطن کې د سکول د بچي ژبه باید پښتو وي بلوچ کې براهویان په بلوچ کې بلوچي دا د خدای حکم دی دا د خامخا که موږ ترقي کول غواړو موږ ته خلک دغه نه راکوي زه کول نه کوم اراده موږ کړې انشاءالله ورته ورګورو خبره وکړه وکیل مو وکړه بل مو وکړه لږ په غوبل اخته یو وروره موږ دا زموږ وعده ده دا لوی جب جب پښتانه نه دي د شرم زها د شرم څون میشو کوم دا کوم غاښه وتلی دا زموږ کول دی اوس وپیان دا زموږ کول دی موږ به ترې کښېنه وکړو خدای کول که خدای کول په تا به د پښتو الف بې زده کوو په تا به پښتو لیکل زده کوو ته به انشاءالله لکه یې خپل کار وکړو ژبه ضروري ده اوس یو شپانه دی فرض کړه د کلیوالو خلکو د دغه دپاره یو پښتون شپانه دی د بل کار نه دی کړی دی په توبه کې دی په خراسان کې دی په غزني کې دی په مکور کې میږو پیایي دا سړی د میږو د ناجوړۍ د میږو د څرولو د میږو د ورشو د میږو د ژمي و د پلاني په دغه هر چا څه پوهېږي خو خالق دې کې تکلیف دا دی چې دی خوارکی دا خپله خبره نشي لیکلی چې اوس دا اتریک شپانه ته و دا سګزي شپانه ته و دا سلیمان خېل شپانه ته و دا بوکسټي شپانه ته و دا مري شپانه ته چې خپله ژبه ور زده کړې دا هر شپانه به و تا ته پر میږو کتاب ولیکي پر میږو به کتاب ولیکي چې وروره لنګېږي څنګه به یې وساتې خپل به څنګه کوې چې غبرګه لږ نو څه به کوې ورشو به یې څه کوې څرې به څه وخت اوبه به څه وخت به کوې ترقي د قومونو بې خپله ژبه نشي کېدلی دا د قرآن حکم دی که پاکستان څوک ترقي کول غواړي ژبه یو شی نه ده ژبه د یو کام د ګډ شیانو دروازه ده که پښتو ژبه ستا زده یي ته د پښتو په پښتو لنډۍ خوند اخیستلی شې که پښتو ژبه ستا ده یي چې پښتانه اتڼ کوي دی نارې وایي چې ستا زده یي ته به پوهېږې چې دا اتڼ دا خلک څه وایي او که دې ژبه نه وه زده ته د دې هر شي نه بې برخې کېږي دغه رنګه بلوچ دغه رنګه سندی دغه رنګه پلانی وروره پښتو ژبه د هر کام ژبه موږ پښتانه پښتونخوا ملي عوام پارټۍ موږ خپلو کارکونانو ته وایو چې د هر کام د ژبې به احترام کوي د هر کام د ژبې دی لنګ تړي دی سپتلونه اغوندي دی نیکر اغوندي دی عربي دی دی هر څوک چې دی لکه د ځان د پګړۍ عزت پر تا ګران دی د بل د پګړۍ به عزت کوي پر تا خپله مور ګرانه ده د بل د مور به عزت کوي پر تا خپل مذهب ګران دی د بل د مذهب به عزت کوي دا رنګه به انسانان موږ پر مخ سوي بله خبره عزیزانو د پښین خلک به دلته ناست دي ټول پارټۍ کارکونانو ته د پارټۍ ټوله رهبري ته د پښین ټولې پارټۍ ته پر دې خبره د زړه د کومې مبارکي ورکوو چې دوی په تېر الکشن کې ډېر په همت ډېر په مړانه د جمعیت علما اسلام سره چې کومه وعده ورکړې وه او کوم مولوي صاحب کامیابه شو دې زموږ کام ته او په خپل ګرد ملکي پی ډي ایم ته او زموږ د کام خپل زموږ مذهبي ملګري او زموږ د کالجو ملګري دا به دغه رنګه سره رانږدې کېږي زه خپله ته ډېر سلام کوم ډېر همت مې وکړي ډېر همت مې وکړي د ګرد عمر دپاره چې چا ته مې لاس ورکړي لاس به دغه پر ځان نه راوړي پاکستان که څوک بچاول غواړي پاکستان که څوک چلول غواړي موږ لیوني نه یو
وہ بغیر اردو کے سو ہے وہ میں عرض کر رہا تھا ابھی حکم میں آیا کہ اردو میں عرض کر رہا تھا شاید پشتوں میں آپ کو سمجھ نہ آئی ہو قرآن کریم کی بہت سی آیات مبارکہ میں مادری زبان کی اہمیت واضح کی گئی ہے. سورہ روم میں اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ بتاتے ہیں کہ میں نے زمین و آسمان کی تخلیق کی ہے اور یہ میرا کمال ہے کہ آدم علیہ السلام اور حوا کے بچے مختلف زبانیں بولتے ہیں اور ان کی شکل مختلف ہے. پھر ایک سورہ ابراہیم میں اللہ پاک فرماتے ہیں کہ میں نے کسی بھی قوم میں کوئی پیغمبر ان کی زبان کے بغیر نہیں بھیجا ہے. پھر کسی اور آیت میں جس میں بھول گیا ہوں محمد پیغمبر کو اللہ پاک کہتے ہیں کہ میں نے قرآن کریم انتہائی سادہ مگر پرمانی کتاب بلسان قومی ہی آپ کی قوم کی زبان میں نازل کیا ہے. مادری زبان بنیادی طور پہ اب ساری دنیا اس پہ متفق ہے کہ انسانی ترقی کا راز مادری زبان میں ہے. سویڈن رشیا کے نزدیک ایک چھوٹا سا ملک ہے. ہمارے کچھ لوگ وہاں رہتے ہیں. انہوں نے کہا کہ سویڈن میں اگر کسی کلاس میں ایک بچہ کوئی بھی زبان بولتا ہو, کوئی بھی زبان دنیا کی, اگر وہ ایک بچہ ہو اس کے لیے علیحدہ ٹیچر بلایا جاتا ہے کہ اس کو مادری زبان میں تعلیم دی جائے. تب سویڈن کیا لگتا کہ بلوچ بولت پیدا کی کہ سندھی و سندھی کا سرائکی افریقی جب یا وہ الگ اگر آولی وہی مورونی جب کی تعلیم ورکی. دوسری بات ایپیڈیم کی تاریخ چل رہی ہے. یہ کوئی کسی شوق سے کسی بیماری سے ہم نے شروع نہیں کی. ہم اس ملک کے وہ بچے ہیں, ہم اس ملک کے وہ رہنے والے ہیں کہ ہم نے اس ملک کی آزادی کے لیے ہر بدبخت سے مقابلہ کیا ہے. یہ ملک ہمیں پیارا ہے, اس کی آزادی ہمیں پیاری ہے. اس کی انتہائی عجیب بات ہے ایٹمی ملک اور کنگال یہ ہم سب کے لیے چلن کی بات ہے. اس کو بچانے کا واحد طریقہ یہ ہے آئین ایک عمرانی معاہدہ ہوتا ہے, ایک مقدس امانت ہے. یہ دو کاغذ کا کوئی ٹکڑا نہیں ہے. آئین ایک عمرانی معاہدہ ہے قوموں کے درمیان, یہاں کی عوام کے درمیان. آئین کے دائرے میں رہتے ہوئے پارلیمنٹ کو طاقت کا سرچشمہ کہتے ہوئے اس کی بالادستی تسلیم کرتے ہوئے ہماری افواج, اس کے جاسوسی ادارے اور ہمارے بیوروکریٹ مہربانی کریں. جو کچھ ہوا وہ ہوا. آئندہ کی بربادی سے پاکستان کو بچائیں. میں اب کچھ نہیں کہہ سکتا. بار بار میں یہ کہتا ہوں لیگ آف نیشنز جب دوسری جنگ عظیم میں بنی تو تمام دنیا میں آزاد ممالک کی تعداد 60 سے کم تھی. 100 سال نہیں پورے ہوئے, یہ 60 ملک ٹوٹتے ٹوٹتے 192 ہو گئے ہیں. اور ہمارا اپنا ملک بھی بے انصافی کی وجہ سے ایک دفعہ ٹوٹا ہے. ہمیں ڈر ہے کہ خدا نخواستہ ہماری یہ فاقہ مستی اس ملک کو کسی ایسے حادثے سے دوچار نہ کر دے. اس کا واحد علاج یہ ہے کہ ووٹ کی عزت ہونی چاہیے. ووٹ جس آدمی کو دیا جائے اس کو تسلیم کیا جائے. پارلیمنٹ پالیسیوں کا مرکز ہونا چاہیے, خارجی اور داخلی پالیسیوں کا. افواج پاکستان اور اس کے جاسوسی ادارے آئین کے اس میں رہتے ہوئے بالکل بنائے جتنی فوجیاں بناتے ہیں. ورنہ خدا نخواستہ یہ جو آپ ہر جگہ ہاتھ ڈالتے ہیں اس سے ہمارے فوجوں کی پیشہ ورانہ وہ جو سائڈ ہے وہ کمزور ہو رہا ہے. 20-40 سال پہلے جو ہماری حیثیت تھی ہندوستان کے مقابلے ہم کمزور ہو رہے ہیں. پی ڈی ایم ریکویسٹ کرتی ہے کہ اس ملک کے بچانے کا طریقہ صحیح, صاف, شفاف, رضامندی کی بنیاد پہ ایک فیڈریشن ہے. میں نے پشتوں میں کہا تھا, میں نے کہا لوگ کہتے ہیں کہ وہاں دھماکے ہو رہے ہیں,
فلانی جگہ ماردار ہے، بلوچ بغاوت کر رہا ہے، میں بلوچوں کا ماما ہوں، میں کسی سے نہیں ملا ہوں. آپ یہ اعلان کر دیں، آپ یہ اعلان کر دیں کہ بلوچ کی سرزمین، اس کے ساحل اور وسائل اور اس کی جو اللہ پاک نے نعمتیں پیدا کی ہیں، اس پہ آئینی طور ان کے بچوں کا حق مقدم اور مسلم ہوگا. میں آپ کو لکھ کے دیتا ہوں، میں ذمہ وار ہوں، بلوچ جنگ کرنا بند کر دیں گے. اور اگر آپ یہ تماشے کریں گے، خون سے لکھی ہوئی تاریخ اچھی نہیں ہوتی. بلوچ مائیں بیٹی ہیں اسلام آباد میں، ان کے پیارے گم ہیں وزیرستان میں. آپ چاہتے تھے، ہم نے تو کہا آپ کو کہ وزیرستان کی خصوصی حیثیت آئین میں ان کو نہ چھیڑیں. پاکستان کے آئین کے صرف 4 آرٹیکل اس کو اپلیکیبل تھے، آپ نے سارے بلا اس کے گلے میں ڈال دیے، ان کو صوبے میں شامل کر دیا. نتیجے میں آپ کا کشمیر گیا. اب پی ٹی ایم کیا چاہتی ہے آپ سے؟ پی ٹی ایم جمہوری انسانی حقوق کی بات کر رہی ہے. شامل کر دیں صوبے میں، افواج کو وہاں سے نکالیں، گڑبڑ نہ کریں، ورنہ اس سے ہمارے دشمن بدترین فائدہ اٹھائیں گے اور پھر خدا نخواستہ ہم اس آگ پہ قابو نہیں پا سکیں گے. اس ملک کو بچانے کا واحد طریقہ ایک آزاد جمہوری فیڈریشن رضامندی پہ قائم، بلوچ، پشتون، پنجابی، سرائکی، ان کی زمینوں پہ ان کا حق، پارلیمنٹ طاقت کا سرچشمہ. بالکل ہم آپ کو گارنٹی دیں گے یہ ملک ترقی کے بہت بہترین منازل طے کر کے ایشیا کا ٹائیگر بن سکتا ہے. یہاں ہر جگہ مسلح دہشت گرد، ہر جگہ ماردار، ہر جگہ تماشے. کیا پتہ نہیں کون یہ چاہتا ہے کہ اس ملک پہ خانہ جنگی ہو؟ خانہ جنگی فائدہ کیا ہے؟ اس ملک کو کون سا فائدہ ہوگا؟ گلی گلی لوگ لڑیں گے، نتیجہ کیا ہوگا؟ مہنگائی آسمان سے باتیں کر رہی ہے، غریب آدمی کی قوت خرید ختم ہو گئی ہے، اس کی نوکری، اس کے بچے، اس کے پاس کچھ نہیں ہے. انسان سب کچھ برداشت کر سکتا ہے. میں وارن کرتا ہوں تمام پاکستان کے اکابرین کو، انسان سب کچھ برداشت کر سکتا ہے لیکن اپنے پیاروں کی بھوک برداشت نہیں کر سکتا. بچوں کے لیے مرغی کتے سے لڑ پڑتی ہے، لومڑ شیر کے گلے پڑ جاتی ہے. خدا کے لیے اپنے عوام پہ رحم کریں. کتنے افسوس کی بات. صحیح. یہ خبر ادھر خلا برکانا کر میں عرض کر رہا تھا، بھوک افلاس، یعنی غریب آدمی جب نکلتا ہے، چھوٹا سا بازار آپ لے لیں، موسیٰ خیل کا بازار. موسیٰ خیل کا بازار بھی دنیا کی نعمتوں سے بھرا پڑا ہے. چاول ہے، گڑ ہے، چائے ہے، چینی ہے، فلانا ہے، لیکن غریب آدمی نکلتا ہے، اس کے بچے بھوکے ہیں، بازار بڑا پڑا ہے. کیا ہوگا؟ آپ سینیٹ کے الیکشن میں ایک آدمی کی وفاداریاں خریدنے کے لیے، ایک آدمی کی وفاداریاں خریدنے کے لیے آپ 70 کروڑ روپے دیتے ہیں. 70 کروڑ. 70 کروڑ میں بلوچستان کے 4 اضلاع کو 4 ماہ تک روٹی دی جا سکتی ہے. 4 اضلاع کو موسیٰ خیل، شیرانی، جوگ، لورالائی. 70 کروڑ میں میں حساب نہیں لگا سکتا، آپ لگائیں کمپیوٹر والے. اس 4 اضلاع کو 6 مہینے روٹی دی جا سکتی ہے. یہ ایک نہیں ہے. میری پارٹی کے یہ بچی بھی ممبر تھے ہمارے، یہ عارفہ، وہاں ہمارے پاس 4 سینیٹر تھے. ہمارے ایک اس کو 35 کروڑ کی آفر کی گئی. غریب لوگ ہیں، 35 کروڑ اگر میں دیکھ لوں میں تو حیران ہو جاؤں گا، میرا تو بالکل ایمان گڑبڑ ہو جائے گا. 25 ایک چک لگا دو، 35 کروڑ روپے. اس طرح پاکستان چلاؤ گے؟ پاکستان اس طرح چلے گا؟ 36 کروڑ ایک ووٹ نہیں، آپ نے 20 ووٹ لیے. اگر اوسطاً آپ نے 30 کروڑ دیے تو یہ 6 ارب ہے.
6 ارب میں پشتون بلوچ ہم سب 1 سال پورا میں فلم کا ادا کر سکتے ہیں، 2 سال کر سکتے ہیں، اور پھر یہ تماشا ادارے بنائے احتساب. کون سا احتساب؟ میں بتاتا ہوں نام کس لیے پیسے، جاؤ پکڑو اس کو، نکالو اس کا پیسہ. جو بکتا ہے وہ وفادار، جو خریدتا ہے وہ وفادار، جو ان چیزوں سے بیزار اور انصاف کی بات کرتا ہے وہ غدار. لخ جس نے انصاف پہ، لخ لعنت. جو بکتا ہے وہ وفادار. میں کسی کا نام نہیں لیتا، مجھے ہر آدمی کی عزت عزیز ہے، مجھے اپنی عزت عزیز ہے، اس لیے لوگوں کی بے عزتی نہیں کرتا. کیا نہیں ہوا اس اسمبلی میں؟ کس طرح یہ ایک سٹنگ بریگیڈیئر کہتا تھا میں نے گرائی ہے بلوچستان حکومت. یہ کوئی دنیا میں کوئی آدمی کہہ سکتا ہے؟ کسی نے اس سے پوچھا؟ پلانے ٹھیکیدار نے اتنے پیسے دیے، پلانے نے اتنے دیے، پھر ہم نے یوں کیا، پھر ہم نے وہ کیا، پھر ہم نے پشتونخوا ملیام پارٹی مالک اور پتہ نہیں کن کی حکومت گرا. پھر اب کیا کریں؟ ہم جاسوس نہیں ہیں، لیکن جس انداز میں تماشے ہو رہے ہیں یہ ادارے کا، یہ احتساب ادارے اس طرح نہیں چلے گا. اب بھی وقت ہے توبے کا دروازہ بند نہیں ہوا ہے. اب بھی توبہ کر لو. وہ تو توبے دروازہ نہ تھا بند سے ہوئے فوجانو جاسوسی ادارو بلاو بترو توبہ کر نماز کر دی توبہ کر روزو ہونے سے پاکستان بچاوی جی. سب الیکشنوں کی میں ایمان سے کہتا ہوں، آپ سے کہہ رہا ہوں، میں ایمان سے کہتا ہوں، اگر کسی کو میری ٹوپی پسند نہیں یا کسی کو میں بحیثیت معمول میری باتیں پسند نہیں ہیں، میں آپ کو لکھ کے دے دوں گا. میں کبھی بھی الیکشن میں کھڑا نہیں ہوں. خدا کے لیے پاکستان کا رہتا ہوں، میں نہیں کھڑا ہوں. میں نہ الیکشن لڑوں گا، نہ زمینی کا ممبر بنوں گا، نہ فلانا کو. اس ملک پہ رحم کریں. بہترین ملک ہے، بچ سکتا ہے، چل سکتا ہے، وسائل سے پر ملک ہے. تماشے بنائے، گالیاں، سارے جاسوسی ادارے سیاسی لوگوں کے پیچھے پڑے ہوئے. اور آپ کو مانو ہم ویسے بالکل سدائے ہوئے گھوڑے ہیں. ہمارے ساتھ صرف شرافت سے بات کرو ہم تابعدار، صرف انسانیت سے شرافت سے بات کرو ہم تابعدار. میں عرض کر رہا تھا اخبار والوں کے لیے، پرسوں 2 دن سے توئی وزیرستان کے ساتھ دوتانی قبائل کا علاقہ ہے، اس کے ساتھ ساؤتھ وزیرستان لگا ہوا. پرسوں سے ہزاروں لوگ میزائلوں سے مسلح، دنیا جہان کے خطرناک ترین ہتھیاروں سے مسلح، مورچہ زن ہے ہزاروں کی تعداد میں. ہماری افواج، ہمارے ملیشیا والے خاموش تماشائی بیٹھے. اگر خود آپ نے فیصلہ کیا ہے کہ آپ نے اپنے ملک کو خود آگ لگانی ہے، بس بسم اللہ، آپ کو مبارک ہو. ہم آپ سے ریکویسٹ کرتے ہیں، دوتانی قبائل اور وزیر قبائل کے درمیان کوئی جھگڑا ہوگا، ان کا کوئی مصر ہوگا، پولیٹیکل ایجنٹ کے دفتر میں ان کے کاغذات ہوں گے. لڑنے جھگڑنے کی کیا ضرورت ہے؟ یہاں بس آ کے کسی مقام پہ قبضہ، کسی کی زمین پہ قبضہ. شہر میں، کوئٹہ شہر میں اگر قصدن اور آمدن آپ اس ملک کو خانہ جنگی کی طرف لے جا رہے ہیں، یہ ملک ہمیں عزیز ہے، ہمیں اپنی زندگی بھی عزیز ہے، لیکن خدا گواہ ہے ہمیں اپنی زندگی اس ملک کے امن سے زیادہ عزیز نہیں ہے. ہم کسی کو بھی یہاں خانہ جنگی پیدا کرنے نہیں دیں گے، کسی کو بھی. اگر ہمیں مجبور کیا گیا پھر ہم خود سنبھالیں گے سب کچھ. ہمیں مجبور نہ کریں. آئے اس ملک کو چلائیں، سمجھائیں، ہمیں ہمارے بتا دیں لکھائش، ہمارے ساتھ بیٹھیں. میں نے فضل الرحمان کی موجودگی میں حیدرآباد جلسے میں اپنی طرف سے کہا تھا، آج پھر کہتا ہوں. لوگ کہتے ہیں گرینڈ ڈائلاگ ہونا چاہیے. بسم اللہ. عمران خان کو یہ ملک عزیز ہے، یہ کھیلن اس کو عزیز ہے، اس کے وزیروں کو عزیز ہے، یہ کھیلن عزیز ہے. آج وہ اعلان کر دے کہ میں نے اس خاطر کہ پاکستان کے لوگ بیٹھے اور اس ملک کو چلانے کے لیے ڈائلاگ کریں، اسمبلی توڑ دیں، الیکشن سے پہلے گول میز کانفرنس بلائیں،
जिसमें पाकिस्तान के सारे स्टेक होल्डर हों और पाकिस्तान का आइन दरमियान में पड़ा हो। बैठ के मुझे ना बुलाए, मैं नहीं जाऊँगा। मुझे फजलनामा पे भरोसा है, मुझे दूसरे साथियों पे भरोसा है। जर्नलिस्ट, जजेस, जर्नेल, कर्नेल, जासूसी इदारे, सिविल और फौजी भी, सियासी अकाबरीन, नवाज शरीफ, फलाना फलाना सबको बुलाएं, बैठे कि इस मुल्क को किस तरह चलाना है। इस तरह में कबूल नहीं है। अफवाज पाकिस्तान को दुनिया के अफवाज की तरह ये तबूंद पीना पड़ेगा कि वो सियासत से पीछे हटे। ये हमारी भी खैर है, उनकी भी खैर। मेहरबानी मेरा मनना वक्त बाजी कर दिया जानों ने दी लोग मजलिस ब्याह को उरो हिम्मत पकवई दामल किस्म फल में दामल किस्म वजली दास को जाओ दगा भी यरसो अना कब दगा खबोम जो इस्लामाबाद नजी का नजी दगा दा दरना उरो यवल तलस को सुदल जोड़ी कर यो मशर यो सेक्रेटरिया मशर नकसान तलस सुदल जोड़ी कर بزوك اختك ولا تبقى ازاق لكم فما خمسة. السلام عليكم. ناري واري كنا واري بسم الله الرحمن الرحيم. ناري تكبير. حضورة ناري تكبير. PDM PDM جمهورية پشتونخوا ملی عوامی پارٹی. السلام علیکم. ملګری دې په خپلو ځایو ودرېږي، لاره دې خلاصه وساتي، څوک دې نه راځي مخته. لکه څنګه چې اعلان شوی دی، یو ملګری به مخته نه راځي، یو راځي. لاره خلاصه کړئ چې محترم مشر ووځي، بیا به خلک وځي. ملګری پکار دی چې لاره ایله کې په نظم و ضبط په ډسپلن سره د مشر لاره ایله کې مخته مه راځئ. یو څوک دې کوشش نه کوي چې مخته راشي، یو سړی دې ملګری دې کوشش نه کوي شاته ولاړ شي، ګرده شاته ولاړ شي. ملګری دې شاته ولاړ شي. راځئ مخته دا ځوانان ملګري ملګری دې لاره ایله کې په خپل ځای دې ودرېږي. مشر دې ایله کې ټول ملګري دې په خپل ځای ودرېږي. مشر دې ایله کې او دا PSO ملګري چې کوم